د رسول الله صلی الله علیه وسلم د پاره قربانی کول یا د خپل مړو د پاره قربانی کول مثال د چوالید سه وفات شوی د چوالید وفات شوی نو دا څنګه دی د ټول مخ کې دا خبره نوٹ کړئ چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم د پاره قربانی کول او ثواب رسول الله صلی الله علیه وسلم ته بخل دا فرض واجب نه دی خو البته یو ډیر بهترین او ډیر د عظمت والا عمل پدې دی چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم پدې امت باندې بل خصوص په مونږ تاسو باندې ډیر احسانات دي نن چې مونږ ففخر باندې ځان ته رسول الله مبارک امتیان وایو او په خپل کور کې د مور په غیږ کې مونږ تاسو د عظیمه کلمه نصیب شوې ده چې لا اله الا الله محمد رسول الله او دومره الله جل شانه مونږ تاسو عزت عظمت را کړې په ټولو امتونو کې مونږ تاسو چې دې بهترین ګرځولې نو د دې ټولو کریډټ چې دا رسول الله صلی الله علیه وسلم ته ځي نو دا یو بهترین عمل دی او دا عظمت والا عمل دی بهترین او خوش قسمت خلق هغه دی چې هغه په قربانی کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم حصہ کوي دویمه خبره ده چې د خپل مړو لپاره او د خپل وفات شوی چې څومره زموږ استاد او مشران دي د غیده لپاره قربانی کول یا د غیده لپاره حصہ کول بالکل دا هم جایز دی او د دې ثواب ډایرکټ ورته رسیږي د غرنګ د ژوندو لپاره هم تاسو کولای شئ او ور سره د رسول الله صلی الله علیه وسلم تبار دا یو خبر ما نه هره شو چې زموږ استاد او اکابرین او اسلاف او د علی رضی الله عنه دا ثبوت ملاوی کی چې هغه به دغه عمل کولو او دویم دا چې د علماء په باره کې راځي زموږ په اکابرین او کې داسي او بهترین خلق تیر شوی او عالم تیر شوی دی چې هغه د رسول الله مبارک لپاره به تلاوت کولو او دغه په باره کې راځي چې لز زر ختمونه ده رسول الله مبارک لپاره کړي او ثواب رسول الله مبارک ته بخلو نو که تاسو تلاوت خپل مشرانو لپاره کوي ذکر اذکار کوي دا درود شریف مونږ تاسو رسول الله مبارک لپاره وایو د غرنګي قرباني صدقات و غیره دا ټول رسیږي په بهتره طریقه باندې په صحیح طریقه باندې چې کومه طریقه اسلام غوړه کړي خوخه کړي دا په دغه طریقه باندې کوي دا ټول ثوابونه ورته رسیږي الله دې مونږ تاسو ټول ته توفیق راکړي چې مونږ عملونه وکړو